ها انټرویو لراغلی جی درته یو چې پاکستان کله آزاد شوه پاکستان باندې 1946 نه کار شروع شوه 1947 کې ختم شو ها درته یو پاکستان مشر څوک دی مشران خو بدلیږي را بدلیږي خو فلحال عمران خان دی ها درته یو چې دنیا ګول ده دا وزم مې خو خلک یې نه مني ها زلا شه دا نیکست لکه انټرویو دی ورکړه ها وګن ډیر اګرانو مشکله ده کته ورکی نه مړه تا کوم جواب نه ته ته ما تا غوي وا بس بيغه ماشه انا که سوالونه خو اوره کنا ها انټرویو لراغلی او جی دا راتوی ته کله پیدا شوی په ماما جه 1946 کې کار شو شو په 1947 کې ما ختم شوی تاګه تا کور کې دې سوګري چې انټرویو خلک څنګه ورکی دا توخه مشران خو بدلیږي را بدلیږي خو په الحال عمران خان جی سیب دی یاره ته سلیمانی خو نه یاره دا خو زمي خو خلک یې نه منجي بس ها انټرویو لراغلی او جی دا راتوی ته سکول کې چا داخل کړي لارو دا راتوی ته ټول نه زیات سن یریږي سپینا ها دریم سوال دره تو د پاکستان وزیر اعظم څوک دی عمران خان ها دا پاسې کړه نیکست الګ انټرویو دی ورکا ها ولړ مزدار انټرویو نو ما جوابونه وراته وي ما بيغه ماشه بيغه ماشه سوال نه هو ور کنا ها انټرویو تیار دي کړي او ټول شپه ورته نه استم ها دره تو یو پاکستان چا آزاد کړي زما پلار ها پرېږده دره تو یو تبه چا سره واده کې سپي سره ها دریم سوال دره تو ته چا سنت کړي عمران خان پاسي پاسي کا ها انټرویو ته را دي کړي او جی خدای ته بوخه بخل کو سفر بس کول په خار باندې ها ویری ګډ خدای ته ستاب بل کله غټ تر ګمال بسې جی او ته دې ته پوسو کې پلار چیرته جن سوي میخ بسې زم ها ویری ګډ خدای ته اکبر پلا جی دخل سره پاره جی جلاغان الله ها ویری ګډ زا نیکست لکه انټرویو جوړ کلا ها ما خو پاس کا مشکل ده کته پاس کی زما ته کس په کار دي ما جوابونه راته وایې صرف بس بیګه ماشا لکه سوالونه خو اور کنا زنه کس انټرویو نه نن ته الټه جوابونه مل همیشه راکه پاس مکمل تیار مې کړه مکمل ها واو حضرت تیر عمران خان چې کله الیکشن وکړ کنا نو د ټون نه پیل خلکو بس کینو فخر باندې ها درته یو ستاخه چې کله تا نه خپل پلان کړی تلی او تور بس دي تنه سوت پوڅو کې چیرته دي ته وسه میخه بس خدارت وی ته دا انټرویو پاس کی کنه پروتو نه پہلا پته چرته سی جگان لا ها انټرویو تیار دي کړي او جی خدارت یو مسلمانان دغه کارونه نسوک منی کوي شیطان ها ویری ګډ درته یو ستاپي روغان کی می روخ وخته روغان خو بزرګاو د مای من خشم وخته ها یره ته ما ته ډیر انسان کړي اخو زیم ها پاسې ځه نیکست एक इंटरव्यू जबर का वल्ला डेरा मजेदार इंटरव्यू है यार मैं जवाब नहीं माते हुआ बस देखा मशा बेगा मशा सोन में हुआ होगा ना उस अलग तो बेरा इंटरव्यू ला नन में पूरा तैयार है कड़े हाँ दर तू उस तानुम सरे शैतान हाँ दर तू उस तापला नुम सरे जैसे खुद बजरगा हो दी खो इमरान हाशमी ओह नो यार तो माता से बेगर तो उन्हें कर रही आओ खुजाइम ها نن مدن صرف د یو سوال ته پوس کوم کوجی خدار ته یو زما د مور انګور چې خپل لول له 50 روپۍ ورکی دا 50 روپۍ چاله ورکی ستالور لا اپرین زدا خیره دا واو اګه انټرویو ورکلا نن خو ډیره مزیدار انټرویو صرف یو سوالو ا سوال دې بتان در په جواب راته یو وا په بیګه ما شمه سوالونه خو اور کنا نیکست دل تکینا ها نن مدن صرف د یو سوال ته پوس کوم هجی خدارته یو پرونته پار کی چاله نمبر ورک استالولا نیکست ها انټرویو تیار دي کړي آو جی خدارته یو مونږ کله پارک تلا شو د ډیزبینی پاغي سلی کلی مونږه استعمال کرو شاباش خدارته یو تاسو استادان کی ټو نجات کوم استاد خوښ دي تاسو زبردست تمه ډیر قابلیت لخکاری سر جی تاسو ته شوه مکانا زبردست ځه نیکست अरे इंटरव्यू जबर का हां नन खोडीरा मजेदार इंटरव्यू आ जवाब ने खराते हुआ बस बेगा मशा अलग से सवाल ने खुआ रहा कना अलग ते इंटरव्यू ले ले इंटरव्यू से नन पास ज्यादा सर जी नन में मुकम्मल तैयार है कर ना ना सटे परेशान है मां सर जी मुझे इस्तेमाल करें मैं ता सर बवाद सो के यार सर जी ता सो ये तो मत सखर को इंसान कर सर जी ता सो पहचान बस